په ټیک ټاک کې دا یو مسله ډیرو خلکو ده کله چې یو ساوند فیورټ ته کې بیا چې کله ویډیو خېږي په فیورټ نه کم ساوند راخلي نو غلطه کې نه مطلب فیورټ ته شوی نه مونږ ټیک ټاک ریګولر استعمالو زموږ په کې یو ساوند خوښ شي او مونږ فیورټ ته ورته زموږ دا سوچ چې وروسته ولې باندې ویډیو سازو خو چې بیا کله ویډیو خېجو او هغه ساوند راخلو د فیورټ نه نو هغه په فیورټ کې نه پروت دا څه مسله کې دی شو دا مسله مونږ څنګه حل کولی شو په نن ویډیو کې درته وایم ویډیو ځان سره فیورټ کې ورته وای اسنه چې دا درنه بیا هېري دا مسله زیاتره د هغه کسانو ده د چا اکاونټ چې په بزنس کې تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ د بزنس نه پرسنل ته وړوي بس تاسو کله یو ساوند فیورټ کې هغه په فیورټ کې پروتي نه بور کېږي څنګه اړېلې شو د دې لپاره تاسو ټیک ټاک کولا کوئی خپل اډای تراشي بر په 3 ډاټس باندې کلیک کړئ په تاسو په سیټینګ اینڈ پرایویسی باندې کلیک کړئ دلته کې فرست نمبر باندې آپشن دی اکاونټ تاسو په دې باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو د آپشن ښکاري سویچ ټو پرسنل اکاونټ تاسو په دې باندې کلیک کړئ خپل اکاونټ پرسنل ته واړوي بیا بس دا مسله نه دا شل انفارمیټیو ویډیو ضرور ځنه خېجوم که تاسو آی ډي نه فالو کړی خامخا فالو کړئ